بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی مات حضور علیہ الصلات والسلام دا حکم کرو دا اجازت تیرا ترا کرو چہ دما پنم قرض اخلو دا محتاج حاجت مندی پورا کوا اللہ پاک سرا ولی بیا بولور کو خیر دے نو زما دا عادتو ما بد ضرورت مند پارا چہ سبعون قرض ما اغشتو بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی یا مشرک راتے اور دیوے لی چک تقر اغشتل غواڑے نو بل چانہ مغواڑا از مالدار مان خیر دے غواڑا زبدر کوما زبدر کوم ویما دا غنا بقر دغشتو بیا بچ سرا لو ورکو بمی اور دا مشرک پل غرض پدے کی بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی یا رض میں تینا قرض اغشتے ہو دا قرض دا ادائے گے پنے ٹکے لا سلور رض پاتے وی سلور رض لاوی ودا مشرک را گئے وزان سرا سمرگری مرا وزتے او ما بانے آوازو کو چھا حبشی بغصہ کی را بانے آوازو کو خبر یہ چیز ما اگا قرض کے سونا رض پاتے دی ما وتاوی چې او خبرم ستان ایټن از دی دا ما ته وی چې سلور ورځې پاتې دي او که دغه سلور ورځې پورې د زما دا قرض پوره نکړلو نو بیا به د زپ خپل قرض کې غلام کومو چې څنګه دی و مخ کې ګډه چیلې سرو له دغه څه بیا ګډه چیلې سره بلال رضی الله تعالی عنہ فرمایي د ډېر پریشان شما ډېر پریشان شوم چې دا سړی خو زما بې عزتۍ ته تیار شوی دی جناب رسول الله علیه الصلاۃ والسلام ته لاړم ما حضور علیه الصلاۃ والسلام ته ټوله قصه بیان کړه او ما ورته وی چې حضور تاسو سره دې وخت کې څه نشته ما سره څه درک نه لګي او د دې سړی دا انداز وای چې دې ما بې عزته کوي نو خیر دې زبا یا دو سلور رض و پارا غائب شم کا اللہ پاک تاسو لسرا ولی او دا غد قرض پارا اسباب برابر شم یا بزرا شم قرض بور لور کو و ما پزل کے دا فیصلہ وکا حضور علیہ الصلات والسلام تم دا خپل فیصلہ ور ولا دا اوس شپرا روان دن ما دا سوچو کو چ سحر شی نو سحر بد کو روزما بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ما تورو ڈال را واغشتل تورو ڈال میرا واغشتل دغ دغ اسباب و سامانو انتظار کم چھ بس سہر شی نو زب ازم دکورا لیکن آگان یو سڑی راغی ما تیواز کچھ بلالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے غواری حضور علیہ السلام تا حاضر شاہ حضور تور شاہ بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی جناب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام تور اغلما چی موکا تو یو سلور اخان دا سامان نڈک را غلی دی ما تا رسول اللہ علیہ الصلات والسلام آواز کو چے بلالا خوش خبری در کو ما استا د قرض د پورا کول اسباب اللہ برابر کړ تب خدای بیا نو غلام کی خا استا د قرض د پورا کول اسباب اللہ پاک برابر کړ بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی اغا ټول سامان رسول اللہ علیہ السلام ما تا والک ما تے والا کر زو لگی دم او چ سونا قرض ما دے یو بل نہ اغشتوا اغا ٹول قرض ما ادا کلا جناب رسول اللہ علیہ السلام تراغنم رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام تم ہوئے حضور اللہ میرا بانی اکرا استاف اگی دا پردو قرض نصف کشوے قرض میں ٹول ادا یہ ٹول ادا شوے او جی وی خنو
سپاتی دی وی او جی پاتی دی وی خدا بلالا دا چی سپاتی دی لار شو دا محتاجان و غریبان کے تقسیم کا پخد قسم چی ترک میں پور دا سامان تقسیم شوینی ترغب کور تنظما دا گو رہ گئے پور نظما لار شو دا تقسیم کا بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی ذلالم غریبان محتاجان رات لو او ما غیتا اغا سامان چو اغا بورکولو شپشوا نبی علیہ الصلات والسلام رانا پختنا اکڑا بلال مال ختم شو کنا ما ورتوی حضور زیاد غریبان محتاجان را نغل سمر چراغ لا غیل میں سامان ورکو خلا پور امپات دے بلا پور امپات دے بلال فرمائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام شپہ پہ جمعات کے تیرہ کا کورتا لا نڑلو سبا شو چھے بیا ماخام شو ورغلب حضور پختنا اکڑا بلال سنگا چل لے مال تقسیم شو وی اوجی تقسیم شو وی سخو پاتے ندی وی نجی بات حسم ندی پاتے ہر سمیں تقسیم کر بلال رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی کل چھ ما دا جواب ورکو چھ دا اللہ پیغمبر یو شیم پاتے ندے ہر شیم تقسیم کرو مال ختم شو نو رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام بیا کور تروان شو بیا کور تروان شو زما رونو دا اللہ پیغمبر دا مال سر محبت ہونا سچ رات لو اور رات لو یقیناً آگا بیٹول خرچ کول مسافر و بانے غریبان و بانے مسکنان و بانے کدا چا بدا خوراک انتظام نو کدا چا بدا سکاک نو کدا چا بدا کپڑے نو دا اللہ پیغمبر بدا مال خرچ کولو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام انتہائی درجہ سخاوت اللہ رب العزت اغتور کرو آبیا صحابہ کرام نو صحابہ کرام خطول دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر رنگ کے رنگو کنا او دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مرضی با دا صحابہ مرضی وا دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نا مرضی با دا صحابہ نا مرضی وا یا بزرگ نا چاہتا پو سکو وی سیب سحال لے دا بزرگ وقت جواب ورکی دا غچا دا حال بس پخت نکے چی یو کارم دا غد مرزین بغیر نکی گی تو ما نسلہ تا پوس کے زما دا مرزین بغیر خوب دنیا کی یو کارم نکی گی اتا پوس کول وارتا والا و تووی چی دا خود دیر لوی دا وکڑا چه زما دا مرزین بغیر دنیا کی یو کارم نکی دا بزرگ ورتا فرمائی خبر ابا نظان پوئی کا ما خپل مرضی دا اللہ پا مرضی کے قربان کرے دا ما خپل مرضی دا اللہ پا مرضی کے قربان کرے دا چه صد اللہ مرضی بھی اغزما مرضی دا چه صد اللہ نا مرضی بھی اغزما نا مرضی دا نو چه زما خپل اس مرضی نشتا بلکہ ما خپل مرضی دا خدای پا مرضی کے قربان کرے دا نو دا سر دا اللہ دا مرضی نا بغیر خو کار نکی گنا نو چه دا خدای نا مرضی نا بغیر کار کی گی نا ما خپل مرضی دا خدای پا مرضی کے قربان کرے دا نو معلوم دا شو چه زما دا مرضی نا بغیر کار نکی گنا دا اللہ مرضی زما مرضی دا نو صحابہ خپل مرضی دا اللہ دا پیغمبر پا مرضی کے قربان کرے گا صحابہ دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام صفات دا حضور عادات دا حضور کردار دا حضور اخلاق دا غی دا خط خپلول کوشش بے کولو ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ دا اللہ رب العزت قانون دے چھ ہر پیغمبر اللہ پاک بے عیب پیدا کئی خیستے پیدا کئی خوبیا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تمام خلقوں کے اللہ پاک دیر زیاد خیستہ پیدا کرے
دا یو مستقل موضوع ده. زه په دغه موضوع خبره نه کوم، صرف ترجمه مې وکړه. یو مثال درته وایم، یو صحابي د حضور علیه الصلاة والسلام د حسن صفت کوي. دا صحابي فرمایي، جناب رسول الله علیه الصلاة والسلام تشریف فرماو مسجد نبوی کې، زم په دغه مقبان موجودم، سپوږمۍ را ختلې وه، د څوارلسمې سپوږمۍ ده، او په دغه وخت کې د سپوږمۍ ډېره ښایسته رڼا وي او ډېره زیاته ښایسته ښکاره کېږي. خدا صحابی فرمائی، زما دے پخد قسم وی، ما بکل اسپوگ میں تکات، کلب میں در رسول اللہ علیہ السلام مخ مبارک تکات. تجزیہ میں کولا چھو دا اسپوگ میں حسن دیر دے، او کدا اللہ دا پیغمبر حسن دیر دے. دے فرمائی، پخدے میں دے قسم وی، چد رسول اللہ علیہ السلام دا مخ حسن دا سپوگ میں نڈیر زیاد پسو چند بان خیستاو. اللہ پاک نبی علیہ السلام والسلام تا دیر لوے حسن ور کرو. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نا فرمائی، لو احی زلیخا لو رأین جبینہ، لو احی زلیخا لو رأین جبینہ لآثرن بالقطع القلوب علی الیدی. جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام تھا انبیاء کرام کے اللہ رب العزت یو امتیاز حسن ور کرو. دا عزیز مصر خد زلیخے چکلد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام سرد من اظہار کو نور زنانہو ملامت کولانو دے زنانا ددا ود پار راو غستے دسترخانو لگے دا تعامون پرات دی فروٹ پرات دی آدغ وقت دے زناناو پلاس کے چڑی نیولی دی او فروٹ کٹ پول غواری. زلخی جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام تاواز کو، اے یوسف لگ دے خوارا شا. یہ خدا کور خادم دے، عزیز مصر پا بایا غشتے ہو، خیال راغی چے ضرورت بھئی سا خدمت بھئی. او پا حقیقت کے زلیخی ددد حسن دغد مصر خضو تا خودل غستل. جناب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام راغی، دے زنانو و توقاتو. قرآن پاک فرمائی، زنانو چے چڑی راخ کے لا سنے خپل کٹکل گتے ہے کٹکڑے. اللہ فرمائی، وَقَطَّعْنَ أَيْدِيَهُنَّ وَقُلْنَ حَاشَ لِلَّهِ مَا هَذَا بَشَرًا. چڑے پا گتو بانے راخ کے گتے کٹ لے، آدغ دا مصر دا خض دخلے ندا الفاظ وطل، چدا خو بنی آدم نمالمی گی، بنی آدم خود عمر زیاد خیستنوی، دا خورا تخکاری فرشتہ دا.